غیرتي ځوانان سپین ږیري که یخ وي که باران وي که سیلۍ وي زموږ هغه غوښتنه ده زموږ هغه مطالبه ده د پاکستان ریاست ته وایو چې موږ ته خپله لار راکړه موږ خپله لار غواړو موږ تاسو ته ویلي وو چې دا چمن دا د چمن ننګیالي خلک دا به پر شا نه ځي دا یې ثبوت دی عزیزانو دا هېڅوک نشي ساتلی په ګډ پاکستان کې نشي ساتلی کوم اتفاق کوم احتیاط چې دا د چمن پر لت ساتلی دی او تاسو به اوس اورئ او وینئ باید د دې پر لت څخه خلکو نور پرلتونه زده کړل بیا اوس په ګډ وطن کې پرلتونه ناست دي پاکستان خپله په یو مشکل کې دی ولې په مشکل کې دی د ده د ناروا پالیسۍ د لاسه د بې انصافۍ د لاسه د ده د ناروا عمل د لاسه عزیزانو دا په ګرد جان کې ولکه واورې دا غیرتي ولس د پاکستان د رایل لاندې مطالبه کوي د پاکستان د ذمواره خلکو سره زموږ مذاکراتونه وشو ناستې وشوې او عزیزانو په هره ناسته کې موږ ته ویل سوي دي چې ستاسې چینۍ مطالبه پر حق ده دا ثبوت دی چې د ډي سي چمن رالی پر دا سټیج ودرېدی ول په ګرد پاکستان کې دونې پر امن درنه نه ده سوې لکه تاسو چې وکړه او ستاسو غوښتنې چې دي هغه نیم دي قانونیم دي دا ستاسو حق دی ولې بیا زموږ خبره نه اورې دا پرلت دا چمن دا پلکونه انسانان د دې جذبات به راپارېږي موږ به پر دا کښنۍ خبرو غوږ نه نیسو چې د جان هر اسمان نه نیري دا پرلت به موږ کامیابه کوو دا لار به موږ خلاصوو موږ به خامخا لار غواړو دا پاسپورټ پر دا لار نه منو موږ خپل تګ راتګ غواړو پر شناختي کارډ پر تذکره غواړو او که دې موږ مجبوره کړو دا زه په قسم درته وایم که د چمن څه دفتران چې دي د یوې څه بیا یو افسر هم ولکه راووتو دا به ټول موږ بندوو یو هم نه پرېږدو عزیزانو مسخره خبرې نه دي په پاکستان په نورو ښارونو کې تاسې وګورئ په پنجاب کې وګورئ یوه میاشته هېڅوک احتجاج نشي کولی یوه میاشته بعد دا خلک لیونیان شي بیا خلک در غاړو نیسي بیا دفترانو ته وراوړي بیا د افسرانو په کورو کې کښېني موږ اوس هم ډېر انتظار کړی دی موږ سره به خلک چالاکۍ نه کوي موږ د پاکستان سکورټي فورسز ته وایو موږ دا فوجانو ته وایو چې دا ملک خو دې په ګیره کې اخیستی دی دا عین خو دې در ځان لاندې کړی دی ای جابره ای ظالمه دا هغه دا د احمدشاه بابا لمسیان دي قسم دی چې لار د سورکه کې تی کوه نوره یې وکړه نوره دې د خپله ناروا تیزه کړه خو موږ په خپل رب باندې یقین لرو الله پاک د حق ملګری دی حق چې ته سر ته رسوې ستاسو پاکي هم غواړي ستاسو ایمانداري هم غواړي ستاسو صبر هم غواړي دا به موږ تاسو کوو صبر به ساتو پاکي به ساتو په خپلو کې به ورورولي ساتو بیا به زموږ پرلت کامیابه وي او اوس هم زموږ پرلت کامیابه دی موږ بیا غوښتنه کوو دا برګیډیر صاحب دلته ناست دی دا ډي سي به یا اوس دلته وي یا به نه وي تېر موږ سره وعده کړې ده چې موږ به ستاسې مسله بالا رسوو بالا حکام ته او ستاسې مطالبه باندې کېږي
ژر تر ژره زموږ مطالبه حل کړه که نه وي موږ په دې تعداد د ټول چمن څخه خواست کوم چې د ننه بعده په بیداري کوئ ټول به راوځئ موږ د سټیج لخوا نن دا د هوا برابري د غږ در باندې کوو موږ سختې فیصلې کوو او موږ یې په صلاح په مشوره کوو د ټول وطن څخه دا هیله لرو چې ما غلطي چې ونه کوي دا پرلط د ګرد کام د عزت مسله جوړ شوی دی دا زموږ د ګرد کام د عزت مسله ده دا خبره په د دماغ باسو چې دا به ناکامه کیږي دا کامیابه دی دا پرلط به خامخا کامیابه کوو پر دې به قرباني ورکوو او دا به ډېره شنې خبرې پر دې موږ سرونه خامخا شندو دا موږ کامیابه کوو دا پرلط انشاءالله عزیزانو وخت ناوخته دی ملګرو وویل چې 12 بجې د مخې خلاصوو خپل پرلط دی تاسو کامیابه یاست همت به ساتو خپل جرأت به کوو خپل اخلاص کوو د هغو یې نه پرېږدو چې موږ د الله نه اخلاصه کړی د خدای په امان